په کندوز کې د اسلامي امارات پر اتاق سره تر ټولو مهمه او هغه پروژه پیل شو چې په بشپړېدو سره به زرګونه کورنۍ او 15000 هکتار ځمکه په اوبو خړوب شي. دغه کانال چې د کندوز علي آباد ولسوالۍ کې تیر شوی، خلک یې وایي 25 کیلومتر اوږدوالی لري او د کال په اوږدو کې څو وار ځای ځای شکم کوي چې 15000 هکتار ځمکه یې بې حاصله کړې ده. د علي آباد ولسوالۍ اوسیدونکي خوښ دي چې له دې وروسته به یې هغه ځمکې بیرته په حاصل راشي کومې چې تیر 40 کلونه نیمه شاړې پاتې وي. تقریبا مدت بیشتر از یک سال که میگه در پروژه ساختمانی و آبادی کم بود که نه فعلا رو به انکشاف شده و پروژه تطبیقش اولین پروژه بزرگ است که در طول تحولات خصوصا در ولسوالی علی آباد تطبیق میشه و خواست ما از حکومت محلی است که دونرها را تشویق بکنه، شرکت ها سکتورهای خصوصی را حمایه بکنه تا بتوانه در همچو پروسه ها اشتراک بکنه. در این پروژه به تطبیق سره مون کولای شو چې دغه خلکو دغه ضرورت مورد ضرورت د اوبو مونږ به ورته ورته پوره کړو او دې سره د اوبو د زیاتو مخه نیول کېږي، ځکه چې دلته خلکو ته ضرورت څومره اندازه په کار وي او پوره اندازه د کانال کې نه تللی. تقریبا 150 مشکل شال میشه، دیګه هم کار زیات است، جوی بسیار د 20 سال د جوی هیچ کار نشده تا بلی که از خاطر بیامنی از خاطر اینمو بیامنیتی اینمو کار نشده. دغه پروژه د سویډن موسسه لخوا تطبیقیږي او وایي د دغه پروژې په بشپړېدو سره به د خلکو اقتصادي وضعیت کې هم د پام وړ مثبت بدلون راشي او کار کوي چې په دغه ولایت کې لا زیاتې رغنیزې پروژې پیل او تطبیق کړي. و ما امروز شاهد افتتاح یک کانال آبیاری هستیم. این کانال به طول 110 متر است که به طور اساسی پخته و اساسی اعمار میشه و البته طول عمومی کانال 27 کیلومتر است که خوشبختانه با ساختمان این کانال 5000 جریب زمین آبیاری میشه. فعلا زمینایی که آبیاری از این کانال استفاده میکنن یک فصله هستن. با اعمار کانال تمام زمین های زراعتی دو فصله میشه، کیفیت حاصلات و کمیت حاصلات بالا میره که بدون شک در انکشاف و بالا بردن سطح زندگی مردم کمیت و کیفیت حاصلات رول اساسی داره. د علي آباد ولسوالۍ ولسوال حاجی سالم اکا بیا موسسات هڅوي تر څو د دغه ولسوالۍ سربیره په ټول کندوز کې نیمګړې پروژې پیل کړي. پر وینا یې محلي اداره ورسره د امنیت سربیره په ټولو برخو کې همکار ده. دغه کانال چې د لاله میدانو د کانال په نامه یادیږي او تقریبا 15000 جریبه ځمکه خړوبه کوي، موږ د دې کانال ټوله ساحه اکثریت ساحه ناسم او ناجوړه بولو. موږ د ټولو خیریه نهادو څخه غواړو چې زموږ دې کانال ته ډیره توجه کې غیر له داسې له دغه پروژې څخه موږ تاسې باید په ډیر نږدې راتلونکي کې د نورو داسې پروژو هم شاهدان اوسو او زموږ سره باید خیریه نهادونه دا کومک وکړي چې د دې کانال ټول مشکلات حل شي. د علي آباد تر اخوا د کندوز په اته نور ولسوالۍ کې هم ګڼې پروژې شته چې د تیر نظام له سقوط سره سمې درېدلې دي، چې له کبله یې د ګڼو قراردادیانو پیسې هم په بانکونو کې پاتې دي. کندوزیان وایي که نیمګړې پروژې پیل شي، خلک اړ نه دي چې د بېروزګارۍ له امله نور هیوادونو ته په خرابو او پیچلو لارو د مسافرۍ زړونه ښه کړي. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، کندوز، علي آباد ولسوالۍ.